السلام علیکم ملګرو پنن ویډیو کې مونږ تاسو خایو چې یار په سټوډیو کې چې کم دینو نات څنګه ریکارډ کیږي کم نات چې تاسو اوره آیا د دې په شابان نشي کیږي او دا په سټوډیو کې څنګه ریکارډ کیږي نو بالکل چرته هم مزه او زموږ سره په دغه ویډیو کې اوسې بالکل شارټ ویډیو د تاسو ته خایو چې یار په سټوډیو کې نات څنګه ریکارډ کیږي ٹھیک ته دا د یو نات خان سټوډیو دا تاسو د محل کتی شي القریش اسلامک سټوډیو دیوانه آباد ډیسټریکټ بنیر او بالکل کتن کو کتا سو دا زموږ چینل نیو سبسکرایب کړی نو بالکل زموږ چینل ریډیو نه مېر چې کوم دین اغا سبسکرایب کړ ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ کمسل خکلی نمونا دستا